بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم my dear students. نن به ان شاء الله مونږه کلاس ایوس کو دې کلاس ایوس ته مونږه کلاس برزم ویل شو کوم د مرغو چې کوم کلاس دی د کلاس ایوس دا ټکی نه د ایوس د اصل کې د لاتینی ژبه ټکی دی د ایوس د لاتینی ژبه ټکی دی او د ایوس معنی د برډز مرغۍ د مرغو چې خصوصیت یا په اوس کې خیر مخکې وایو چې مطلب مرغو کې څه خصوصیت دي. نو ټولې نو مخکې د مرغو مو د شیپ خبره کوو د شیپ د دې زناورو یا د دې مرغو چې په دې کلاس کې کوم زناور دي مطلب ټوټل مرغۍ دي نو د هغو شکل وي سټریم لاین دی ته وایي. ګوره دا شی داسې روان دی مخکې داسې کلیر دا داسې روان دی داسې ورکوک شي داسې دې ته موږ سټریم لاین شیپ وایو. د دې وجه دا ده چې دا مرغۍ په دې هوا کې داسې په پورته روانې که نه نو په مرغۍ چې کله په هوا کې رواني نو مطلب د دې سټریم لاین د شکل د هوا چې کوم ریزسټنس مزاحمت دا کموي. که دې سټریم لاین نه وي لکه فرض کا تاسو دې ډسټر ته وګورئ د ډسټر دی که نه دا اوس داسې روان دی داسې ستاسو سره داسې روان دی نو دې باندې ډېره زیاته هوا لګي. کلیر ده او که په ځای دا داسې سټریم لاین داسې شي داسې ټیک داسې سټریم لاین شي نو په دې باندې به هوا کمه لګي. کلیر داسې کمه دا وګورئ نو دې د سټریم لاین د دې شکل سټریم لاین بس په سټریم لاین تاسو پوه شئ. په دې پسې موږ د دې مرغۍ پارټس خبره کوو. د دې خو ډېر زیات پارټس دي په جسم کې خو به ښکاره نه وایي چې موږ ته ښکاري هغه زموږ سره دی. یو پکې دا هیډ دی هیډ د هیډ نه بعد بیا دا نیک دی دا مین غټ پارټس سټ او په دې پسې بیا دا شاته علاقه څومره چې دا ټرنک دی او دا ټیل دی او دا لیګز دي. دا خو د دې مین څلور پنځه سیمه تاسو ویل هیډ نیک ټرنک ټیل او لیګ. کلیر د دې مرغو د بلډ خبره کوو د وینې د دې مرغو وینه وي سره ریډ وي. ولې ریډ وي؟ ځکه چې په دې کې هیموګلوبین وي. د هیموګلوبین د وجې نه د دې مرغو وینه سره وي. د دې نه مخکې بعضې داسې ځناور په کنګډم انیمیل کې موږ ویلي چې د هغو وینه به سره نه وه. د هغې وجه دا وه چې په هغه کې به هیموګلوبین نه و. دي وارم بلډډ دي. د وارم بلډډ په دې خبره هم تاسو پوه یئ. وارم بلډډ هغه ځناورو ته وایي بلکې دا ورني ځناور دي په دې پنځو دا کومه درې چې موږ مخکې ویلي پیشز امپیبین او ریپټایلز هغه کولډ بلډډ وي. کولډ بلډډ دې ته وایي چې هغه به د موسم مطابق خپل ټمپریچر بدلاوه. که ټمپریچر به سیوا کېده نو هغه به د خپل باډي ټمپریچر سیوا کو. که فرض که موسم یخېده نو هغه به د خپل باډي ټمپریچر کماوه. خو دوی وارم بلډډ دي. مرغۍ چې څومره دي دا وارم بلډډ دي. مونږ هم وارم بلډډ یو مطلب بار که موسم ګرم وي او که یخ وي خو مونږ به او یا دا مرغۍ دوی به د خپل باډي ټمپریچر نارمل ساتي کانسټنټ به ساتي. که فرض که دوی د باډي ټمپریچر لیټ سپوز 37 ډګري سینټیګریډ دی کلیر او بار 50 دی نو دا 37 به دوی برقرار وي. د 50 سره دوی څه کار نشته. که بار 0 هم شي خو دا 37 به دوی برقرار ساتي. دې ته وایي وارم بلډډ. د دې نه علاوه فیدر اردو کې ورته موږ فر وایو. د دوی په دې جسم باندې بڼه کې اوس بڼه کې تاسو پېژنئ مطلب د دوی د سکن د پاسه د ټولې بڼه کې د دوی دا جسم په کور دی. دې مقصد دا دی قسم د دوی کپړې شان دي فیدرز زبردست جوړوي فیدرز. کلیر نو دوی په جسم باندې فیدرز وي فیدرز بڼه کې. کلیر د بڼکو نه علاوه بیا وینګز دي. وینګز دا ما چې کوم د سور کده باندې ګورئ دا وینګز دي دا دي وزرې. دې ته موږ وزرې وایو. دلته ورته ما لیکلی دی پرندې کا آواز لکه د مرغو مټې. نو په دې وینګز باندې مخکې نه سانګونه چې کوم وي که نه د مرغو یا د چرګانو چې کوم سانګونه یا کومه مټې مخې سایډ ته هغې ته موږ وینګز وایو. او په دې وینګز باندې بیا دوی الوزي دا د الوتو لپاره دي. د دې نه علاوه دا بایفیډل دی. بایفیډل دی ته وایي چې داسې ځناور چې د هغه دوه خپې اوس موږ هم بایفیډل یو مطلب د دوی دوه خپې دي ټو لیګس دا دوه خپې دي داسې. نو په دې دوه خپو باندې دا بیا په ځمکه که ګرځي او یا چېرته که یو شاخ باندې کینی نو دې کې دا پنجې شان چې دي نو دا لکه فرض که شاخ دی او دې شاخ باندې دا مرغۍ رالدسې کېناسته دا پنج ته چاپېره کړي نو په دې پنجو په مدد سره دا په دې بوټي باندې یا په دې شاخ باندې آرام کوي وده کېږي. لکه مرغۍ زموږ په شان داسې سملي نه چې سملي او ارامه کېږي بلکې دوی دغسې او په شاخ باندې دا پنجې ته چاپېره کېږي د دې شاخ نه او بس په دې باندې آرام کوي. بیا د دوی د دې خپو خبره کوو دا کومه لاندې دا پنجې چې دا پیټ د دې خبره کوو. نو فرض کا که دغه مرغۍ د اوبو مرغۍ لکه فرض که زموږ سره د اوبو مرغۍ پنډۍ ده او دا پکې دا پنجې دي دا پنجې دي پکې. کلیر ده نو دوی به ویب څه ته وایي جال ته وایي. د دوی په دې خپو کې به داسې هغه پردې غوندې کېږي داسې د دې ګوتو په منځ کې به پردې شانې ده
او د دې پردو په مقصد او په مطلب تاسو ډېر ښه پوهېږئ. مقصد دا دی که دیو فرض که چېرته په اوبو کې بیا داسې لامبو وهي نو هغه به راخپېرې سي وهي نو دغه اوبه به ډېرې واله کېږي نو دا به مخکې په اوبو کې بیا روانوي. نو د اوبو والا په مرغو په خپو کې به ویبز وي. ویبز مطلب دا جال شان به پکې سره پاره وي چې دا په د دې په مدد سره د اوبو باندې په اوبو کې زیات حرکت وکړي. څنګه چې څوک کښتۍ چلوي او هغه بیلچه غوندې شی ورسره داسې وهي مطلب د هغې مدد سره بیا هغه کښتۍ مخکې روانې داسې دوی د دې ویب په مدد سره دا ویب د دې په دې خپو کې لګېدلي دا داسې وهي دې په مدد سره دا په اوبو کې مخکې روانه. دا خبره وشوه. د دوی د بونز خبره کوم. د دوی چې کوم بونز دي هغه دندې نه ډډ دي هغې دنده څه نه وي. دا ډډ دې لپاره الله پاک پیدا کړي چې دا ډډ چې دې کې څه نه وي نو دا سپک نو چې سپک نو دا مرغۍ به بیا په هوا کې په اسانه والوتی شي. د دیو او ډوکو حل وي. د دیو د کیل خبره کوم. کیل دلته ما معنی لیکل بیم. د بیم څه مقصد دی؟ دا مرغۍ ده د دې مرغۍ دا سینه ده په دې سینه کې دلته کې یو هډوکی چې هغه هډوکي ته موږ څه وایو سټرنم. سټرنم دې ته موږ سټرنم وایو. زموږ په سینه کې هم دا هډوکي شته سټرنم. نو د دې سینې سره دلته اټیچ شوي مسلز څه شي مسلز. نو بیا چې دې سره کله مسلز اټیچ شو دې ته موږ بیا وایو کیل ورته وایو کیل. نو دا سټرنم او دا مسلز چې اټیچ دي دا هم د ده په فلاینګ کې یا په لوتو کې مدد ورکوي. کیل خبره خو دغه وشوه. کلیر. د دوی بیک هم شته چونچ. بیک ته اصل کې د ماوت اف د برډز ورته ما لیکلی برډز ماوت. دا اصل کې دا بیک نه دی چونچ دا د مرغو څه شی دی خوله یې ده. د دې خولې په مدد سره دا خوراک راوچتوي. ښه د بیک خبره وشوه. دلته کې راځئ کراپ نوم یو شی دی برډز کراپ ورته موږ ولیکو خو ما لیکلی کراپ خو په اصل ته خو دلته کې موږ ولیکم چې برډز کراپ. د برډز کراپ څه مطلب؟ موږ ته په پښتو کې ججورې وایو. د چرګانو یا د مرغو په جسم کې په ډایجسټ ټرک کې دنده کې یو شی ټیک ده هغه دوی چې کله دانې یا خوراک مرغه خوري هلته ځي هغه راځي غوندې کې سټور پراته وي. لکه زه به تاسو ته اوس داسې ولیکم لکه فرض کړه دا د دې دا چونچ دی د دې په مدد سره خوراک راغی دلته کې دا راغی د سلګ ټایمه پورې دلته سټور شو دې ته موږ ججورې وایو. ټیک ده کراف برډز کراپ. د کراپ خبره وشوه. دې کې دیو خوراک سټور کوي عرضي طور باندې. بیا پسې دی ګیزرډ. ګیزرډ د دې ډایجسټیو سیستم په یو بل حصه ده. ټیک ده دې نه بیا مخکې بل یو پارټ دی دا ټیک ده دا پارټ دی نو دا د معدې حصه ده یا د ډایجسټیو سیستم حصه ده. دا خوراک بیا دلته ښکته لږ راځي او دلته دا ګریډ کېږي معده پوټي کېږي دلته په دې کراپس ګیزرډ کوي. دا زموږ څه کراپ دی کلیر او دا زموږ څه ګیزرډ دی. په ګیزرډ کې دا خوراک څه کېږي پوټي کېږي او بیا ډایجسټ کېږي جسم ته بیا وړي. ها د کراف او د ګیزرډ خبره شوه. د هارټ خبره کوم. د دې مرغو زړه شته 4 خانې دي. څو خانې دي؟ 4 خانې دي. بس دا خبره هم ختم. 2 بار آریکل دی 2 لاندې وینټریکل دي. ها د دې د اورټیک آرک خبره کوم. ګورئ ما ته وګورئ دا زما ګس سایډ دی دا زما ښی سایډ دی. دې سینه کې زموږ دلته زړه دی. د دې زړه نه چې کوم د دې خانې نه کوم رګ راوتی دی داسې زموږ په زړه کې دا رګ چې راوتی دی ایورټا د دې وینټریکل نو دا راغلی داسې دې ګس سایډ ماتېږي او دې ته موږ ایورټیک آرک وایو دې ته. ټیک ده دا لکه پرس زموږ شو نو د مرغو هغه کې څنګه چلي دا شو د مرغو نو د مرغو هغه کې پرس کا دا وینټریکل دی لیفټ وینټریکل دی لیفټ نو دې چې کوم دا رګ راووت نو دا به دې لیفټ سایډ ته ماتېږي داسې لیفټ آرک دغه به آرک پي. نو اورټیک آرک مقصد دا دی چې د دیو چې کوم اورټ راوځي هغه به لیفټ سایډ ته راکږي داسې او د هغې نه به بیا برانچز دي. دا مین فرق پکې یاد ساتئ. په دې کې بل یو سټرکچر دی سیرنګس ورته وایو. دلته کې چې زموږ څه کومه پیرنګس دی دغه پیرنګس په مدد سره زه چې اوس کومه خبرې کوم دا تاسو کومه چې اورئ دا د پیرنګس په مدد سره کېږي. سوري پیرنګس نه لیرنګس. نو د دیو په جسم کې دلته کې سیرنګس دي. سیرنګس هغه سیرنګس د دیو ووکل کارډ دی. ووکل کارډ اف برډز. بار چې مرغۍ کومه د ښکلي اوازونه کوي دا د څه په مدد سره کوي دا د سیرنګس په مدد سره کوي. کلیر. بیا د دیو لنګز دی پیپړې هم شته هغه پیپړې کې بیا ایر سیږي لکه فرض کړه دا د دیو لنګز دي کلیر دا لنګز دي او په دې لنګز کې بیا دلته دیو ایر سیکسي. ایر سیکس دلته 2 فایدې دي مرغو ته. یو خو ګیس سیکشن خو کوي او بله پیدا چې د دیو دا جسم به د دې د وجې نه سپک وي نو چې سپک شي نو دا به بیا هم په اسانه الوتی شي. ټیک ده. د دیو نروس سیستم خو ویل ډیولپ نروس سیستم دی. ایکسکریشن سیستم د دیو ګردې دي. ټیک ده. هغه ګردې اوس په دې خبره اګزامپل په دې کې لږ د پوهې خبره ده لکه فرض کا دا اوس دا ګردې دي دا د دیو 2 ګردې شوي نو د دیو نه دلته کې عام زموږ چې کوم جسم وي هغو ته یوروټر راځي که نه یوروټر راځي او یورینري بلیډر کې ته چې مچاز نه کېږي نو په دې کې بلیډر نه وي
په دې کې یورینري بلیډر نه وي. د هغې وجه دا ده یورینري بلیډر تیږو ځکه نه وي که فرض کړې دې کې یورینري بلیډر وی تش میچاز به کړی وي نو په هغه تش میچاز به کړي کې به میچاز جمع کېدی نو دې به ویټ بیا سیوا کېدی وزن به سیوا کېدی نو دا به بیا په هوا کې نشوی وتی نو د دوی چې کومه څه ویسټ پروډکټ دا ټیک ده نو هغه د ډایجسټیو سیستم ته بیا ډایرکټ پیپتلې اخر کې هغې په مدد سره هغه ویسټ پروډکټ بیا بهر ته وباسي. سیمي سالډ نه بیخي کلکې او نه بیخي اوبه غوندې کي سیمي سالډ ویسټ پروډکټ دا ګردې بهر ته وباسي. د دې د سکسز خبره کوو. سکسز مطلب دا چې په دې کې میل ځان لري او فیمیل پکې ځان لري د مرغو کې. فرټیلایزیشن د دوی څنګه کیږي انټرنل کیږي. انټرنل فرټیلایزیشن مقصد دا دی چې میل به د فیمیل سره ملاو شي ټیک ده دا به میل او دا به فیمیل دا به دوی بل سره ملاو شي انټرکورس مطلب وکړي نو میل به خپل سپرم وکړي فیمیل له او لکه دا د فیمیل انډه ده دا به چې سپرم راغی دا انډه او دا سپرم د فیمیل په جسم کې دننه میلاو شو او زایګوټ جوړ شو دا زایګوټ به ورو ورو ایمبري جوړېږي او بس یو غټه انډه به جوړ شي دا انډه به بیا دوی بهر ته راوباسي لکه دا انډه به دوی بیا بهر ته راوباسي او دې انډې نه به بهر طرف ته به هغه شیلي اوس به تاسو چرګانو انډې لیدلي دغه انډه فرټیلایز ایګ دی اصل کې د څه د میل سپرم میلاو شوی دی او دا فرټیلایز ایګ دی بیا چې دا راشي بیا به دې کې خپل پروسس کېږي د دې انډو نه بیا بار بچې جوړېږي دا نیاټس دی د نیاټس په باره کې ما تاسو ته خبره کړله لکه فرض که دا ایمبریو ده دا ایمبریو ده ټیک ده نو دې نه د ایمبریو مطلب ینګ بیبي نو دې نه چې چاپېره چې هغه کمه 3 پردې دي هغه پردې به د دې نه به چاپېروي دیو نیاټس دی. پرینټل کیر د مور او پلار د دیو حفاظت کوي. د دې وجه دا ده چې کله د دې مرغو یا د دې کلاس ایویس کې چې کوم ځناور دي چې بچي وشي هغه ډېر زیات کمزوري په حواله کړي نو هغه په خپله خوراک نشي کولی هغه په خپله الوتی نشي هغه ګرځېدی نشي نو هغه په هغه خپلو جالو کې او دغه مور پلار د هغوی حفاظت کوي. په حفاظت ولې پکار دی مثالونه دا وایو چې پیرټ توتیان کرو کارغان کیوي ځان له مرغۍ ده نو ډېر شي مرغۍ دي خو ما ستاسو د پوهې دپاره دغه 2-3 ولیکلي دا ټولې خبرې شوې زموږ سره د کلاس ایوس مطلب د کلاس برډز مرغۍ څه ته وایي مرغو کې چې کومه خاصیت دي هغه ټولې خبرې د موږ وکړې زه امید کوم تاسو په دې ټاپک کې پوه شوي انشاءالله بیا په بل ټاپک کې ملاقات کوو. تھینک یو الله حافظ.